Bismillahirrahmanirrahim. Last video ki exercise 1.3 the matrices mukamal shawe. Nan bamunga the matrices exercise 1.4 starto. Bai ki de question number 1. Ai ki da which show that which of the following matrices are conformable for multiplication. Laga da A, B, C or D matrices rakdi we tasu da check kai. چې په دې کې کم دوه د سی دي چې هغه د یو بل سره ملټیپلای کېدلی شي. نو څنګه چې د ایډیشن دپاره رولز و زموږ سره چې د ایډیشن او د سبټریکشن دپاره ایډیشن اینډ سبټریکشن دپاره دا رول و چې دوه میټریسز به اله زموږ سره ایډ کیږي او سپریټ کیږي چې د هغو آرډر به څه آرډر به سیم وي. صحیح شوه؟ نو اله به څه کېږي زموږ سره دا دواړه ایډ کېږي او سپریټ کېږي به. اوس دلته ملټیپلیکیشن دی نو ملټیپلیکیشن دپاره به هم زموږ سره څه رول وي دا به خامخا ساتو یاد. نو اله به مونږ څه کوو ملټیپلیکیشن د دوو میټریسز کولی شو. ښه دې ته ګورئ two matrices are conformable for multiplication. دوه میټریسز به اله زموږ سره ملټیپلای کېږي when number of columns of first matrix is equal to the number of rows of the second matrix. په دې خبره باندې دلته ما دا شارټکټ لیکلی ده په دې باندې ځان پوهیږئ. دوه میټرکس به اله ملټیپلای کیږي چې د نمبر of columns of first matrix د لولني میټرکس چې کوم کالمز دي هغه به برابر د څه شي د دویم میټرکس د روز به برابر وي. نو اله به دواړه څه کیږي ملټیپلای کیږي. لکه دا زموږ سره A میټرکس دی 1 2 3 4 और B मैट्रिक्स बल दे 5 6 7 8. تاسو ګورئ دلته ما خبره کړې کنه چې نمبر اف کالمز اف فرست میټرکس په دې کې څو کالم دي یو دوه کالم دي په دې کې څو روګان دي 1 او 2 دوه پکې روز دي. ټیک شو. نو دینه په موږ ته پته ولګېدله چې د دې دوه میټریسز کالمز او روز څه دي برابر دي. نو دې وجه نه دا زموږ سره څه کېدلی شي ملټیپلای کېدلی شي. اوس تاسو راشئ د ایکسرسایز ته وګورئ. په ایکسرسایز کې کوېسچن نمبر 1 څه وایي دا سوري کوېسچن نمبر 1 دا پارټ فرسټ دی. په دې کې تاسو ته به دا نه درکړي په پیپر کې تاسو ته به صرف دا درکړي چې A B C D درکړي وي. تاسو دا چک کړئ چې په دې کې کم زموږ سره پاسیبل دي چې د هغې ملټیپلیکیشن کېدلی شي او کم پکې داسې دي چې د هغو نشي کېدلی. اوس راشئ په غور سره دی د خدای بلا فارمز جوړېږي. دا څو میټریسز دي 4 دي مطلب 4 تینې 12. نو به 12 فارمز کې دا زموږ سره راتللی شي لکه A B دا یو مزه میټرکس شو بیا AC بیا AD دا ټول به شل کوي. ګوره لول به AB دوه میټرکس ملټیپلای کوي دا به چک کوي دا دوانه بیا به AC دا به چک کوي بیا به AD به چک کوي داسې ګوره دا AB دی. اوس دا لول دا ګورو چې دا ملټیپلیکیشن زموږ سره پاسیبل لیکن نه دی. دلته به دا څنګه چک کوئ ګورئ A میټرکس ته تاسو وګورئ A میټرکس ته وګورئ په دې کې څومره کالم دي یو کالم دی پکې دا یو کالم دی پکې. بیا تاسو B میټرکس ته وګورئ په B میټرکس کې څو روګانې دي. موږ دا خبره کړې وه که نه بیا هم ورته غوږ کېدی چې کله زموږ سره د اولني میټرکس کالمز د دویم میټرکس د روګانو برابري نو اله به د هغې ملټیپلیکیشن صحیح زموږ سره پاسیبل وي ممکن به. was A is the number of columns and matrix A is equals to 1. په دې میټرکس کې په دې A میټرکس کې کالم زموږ سره څومره دی یو دی ښه and number of rows and matrix B په دې B میټرکس کې زموږ سره څه دا یوه رو ده که نه ده. نو په اولني میټرکس کې کالم یو دی په دویم کې رو یوه ده. نو thus AB is conformable for multiplication. د دې ملټیپلیکیشن زموږ سره څه دی کېدلی شي. بیا 2 نمبر ته وګورئ AC وس دا A او C میټرکس چک کړئ. په A میټرکس کې A is the number of columns and matrix A is equals to 1. په A کې زموږ سره روګانې کالم څومره دي یو دی دا دی لکه وګورئ دلته ورته دی A B دا یو کالم دی پکې. بیا
C ته وګورئ and the number of rows in matrix C is equals to 2 په دې کې یو رو دا ده یو رو پکې دا ده دوه روګانې دي پکې نو د دې وجې نه به موږ خو دا ویلو چې ملټیپلیکیشن به د دوه میټریسز اله پاسبلی اله به ممکني اله به کېدلی شي چې د اولنی میټرکس کالمز د دویم میټرکس د روز برابري نو تاسو وګورئ د A کالم یو ده او د C کالم د C روګانې څومره دي دوه دي نو لہذا دا ندی برابر د دې وجې نه thus AC is not conformable for multiplication د دې وجې نه زموږ سره AC ملټیپلای کېدلی نشي دا A او C میټرکس زموږ سره نشي ملټیپلای کېدلی دا نور به خپله وکئ اوس رینډم به سالو کړو نو BD ته ګورئ B دا میټرکس دی او D میټرکس دا دی ټیک شوه اوس تاسو وګورئ اول B ته is number of columns and matrix B is equals to 2 B میټرکس دا دی په دې کې دوه کالمې دي که نه دي یو او بل دا دی دوه کالمز دي پکې and number of rows in D is 1 او په D کې زموږ سره صرف دا یوه رو ده کالم نه ښه رو به یادوئ د دویم به روګانې چک کوئ او د اورني به څه کوئ کالم چک کوئ نو ګوره and number of rows and matrix D is 1 بیا نه دي برابر نو thus BD is not conformable for multiplication لاس تراشي DC ته نور بخپله کوئ بیا ښه څه به کوئ اول به AB بیا AC بیا AD وګوره AB AC AD بیا BA BC BD لکه دی A له به هم د دې درې واڼو سره وکئ بیا به د B له د دې درې واڼو سره وکئ C له بیا د دې دوه د دې سره درې شو بیا د D نمبر شو D له به لاول د C سره بیا د B سره بیا د A سره کوم مخکې ته کوئ څه مسله نه کوي لکه تاسو د DB ته ګورئ یا DA ته وګورئ D میټرکس را کړی دا دی ټیک شوه په دې کې زموږ سره یوه رو ده او درې پکې کالمز دي تاسو ته چې لاول اوس دا D په دې A کې لاوله سره D راغلی پهله پکې D راغلی لاول به تاسو د D کالمز چک کړئ یو کالم ګورئ یو کالم C1 C2 او C3 3 کالمز دي پکې بیا تاسو وګورئ and number of rows and matrix A په دې میټرکس A کې تاسو خیال وکړئ څو روګانې دي یوه او دوه صحیح شوه نو چې په دې کې روګانې دوه شوې په دې کې کالمې زموږ سره درې دي نو لہذا نه دي برابر thus DA is not conformable for multiplication I hope چې د ملټیپلیکیشن په رول به پوه شوي یو ځل د بیا هم ریپیټ کوم ځکه که به دې پوه نه شوې نو بیا به تاسو په ملټیپلیکیشن د دوه میټریسز نه پوهیږئ ګورئ بیا ورته په غور څه ګورئ The two matrices will be multiplied when the number of columns of first matrix is equal to number of rows of the second matrix چې د اولني کالمې به صحیح هغه به د دویم د روګانو برابري نو هله به ملټیپلیکیشن صحیح زموږ سره پاسبلی ممکن به او کولی به شو دې سره دا بقایا چې کم پارټس پاتې شو کم چې ما پرېښودل دا په هوم ورک کې وکئ چې پریکټس هم پې وشوي انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 2 سالو کوم